وګرانو قدرمنو اوریدونکو زه د مشاعري اړخ ته او په مشاعره کې نن موږ سره چې کوم ملګری دی خالق نور نور دا د جلګيري دی تشریف راوړل دی ډېر ښه شاعر دی تاسو مرمي شاعري په خپله واوري دی ډېر وخت لري ګیا دی دغه میدان کې چې تدوین د پښتو ادب په دې ډول کې سر سره ګوري ګیا دی نو خالق نور سبزی سے اور کتاب سڑی ڈر ہے کلے وایو ڈیرا بڑی ڈر کو لاستر ہوں بڑی کی ڈر کو بڑا خبر اڑا تھا دو وائی صاحب ٹائم 125 شہر ہے جی مینجمنٹ فول مینجمنٹ سٹاف لا رہا اور خبر اور ادھر کو لا رہا تھا سڑی ڈر اوپر دو وایو ڈیرا بڑی ڈر کو اور ڈیرا کرے تو وایو ڈیرا کے ڈیر ڈر گیا وقت یو کو لاستر دے بڑا اسیم خلق نو گیا یہ بیا لاستر پرو دے بڑی ڈر گیا ڈیرا زیات مالنا سی دا ذکر تقریباً او سمبل کی کرونا اندر دے آئی پوچھے ہم لے بلکل اخبر وہ بینے والے سر سے شریک والا والا غزل نظم غزل کو گیا جی بلا بھائی لے جتا سو خوشی شاید یہ خل کو غزل مطلب ہے جی چرتا دیو گو رما درشم در بسی چرتا چرتا چرته دی وګور ما ډېر شم در پسې چرتا وا ژوند د تخکولې خو خو له خبرې چې چې وا ډېر چرته دی وګور ما ډېر شم در پسې چرتا ژوند د تخکولې خو خو له خبرې چې چرتا وا مونږ ډېر پاتې خلک مونږ ډېر پریوتی خلک مونږ ډېر پاتې خلک مونږ ډېر پریوتی خلک مونږ په سو د پاره چې ځانې چرتا وا وا ډېر ډېر چرت شراب چرت پیالا چرت ساکی او مینا چرت شراب چرت پیالا چرت ساکی او مینا چرت زمون د خوار برخي او مزه چرت واه واه ډیر چمون توخا ای زمون چمون توخا ای زمون د وحشی شکلونه چمون توخا ای زمون د وحشی شکلونه برداشت کولې شمون داسې آینه چرت واه ډیر کده وګو راولل نه وی مجبوری دا باس کده وګو راولل نه وی مجبوری دا باس د حسین سر مبارک چرتا او نیزی چرتا واه واه دیر دا با سازش می دا غیار او خالق نور گینی دا با سازش می دا غیار او خالق نور گینی زما او ستا تر منزا دومر فاصله چرتا دیر باندې دا خالق نور نور سے چې ډېر خپل کلام وو زما چې د مشاعرې د دې برخه کې کوست دې خپل فرمایش لپاره وکړه ته فرمایش وکړه خالق نور سے تاسو دا کلام مې اوریدل چې اوس نه بوزي سړې د مر د خړ غاړې ته مرګ لا اوس داسې وخت راغلی چې په لار سړې وږي کدا کلام درته دریاد وو وقت سمینه را نو وای تمام عمر سره سنت
سمینا را نغواری تمام عمر ستا پسنگ کی سو وقت دے چی بیکارا روزگار سڑے ہوئی جنگی دیر زبردست ترسو پورے بزا دا شرافت جامع کی گرزم ترسو پورے بزا دا شرافت جامع کی گرزم ترسو پورے بزا دا شرافت جامع کی گرزم دا جلم انتہا پر وردگار سڑے ہوئی جنگی شیرون زمال ویلی ابدا وائی خالق نتا خیالون دی خوابینی کلامتا سڑے ہوئی جنگی من سر دویم زلمی شاعر دی او وی تب بلن ورکوم شاروم مسرت سے او دا اوی سر سر دو ریڈیو پاکستان پی خبر او اسلام آباد سانگی رو دیر لوی من بلکہ زبا دا با مجھ سبرا دا با اوگر دی نرا دوبرا آگا چی کمدر پا ریڈیو کی دا پروڈیسری او پریزنٹری دا اوپرا محمد علی جوہر سے ایک عمر رسید لے دے ابوی طرف میں اپنی لگا چلے اور دیر ہمارے لئے کم سبدی بارہ موسم کی اور پدی دیر موسم کیا تو کیا لگا مجھا سنگاڑے رہا کے شاروم بھائی تاسو دا شاعرہ ابتدا کل او چرتنا اکڑا او کم ادبی جلاس سر تاسو تعلق لگے لگ دولو والکو حریف حسین سے تاسو تعلق سید عادل سے ابتدا ہو گئے اپنے ہمارے سے ابتدا متاثر دا خالق میں سے خبر ہو کر دی جرگے کے بعد جی او یو ہر صدا کی میری آپ کلیوال ادبی سکتے ہیں آو جاو اگر سرا ہو تو روح اللہ دورانی پختو ادبی و ثقافتی جب جنو خاص دیکھ بھی مستہ بات سکتے ہیں صدا لے دل آورد اخوی بھی جب آورد غزل میں رو میں نے ارشاد یوں ضرورت دے خواشت ضرورت ضرورت دے خاشد ضرورت یار محبت خاشد ضرورت دے خاشد ضرورت یار محبت دے خاشد ضرورت دل تک نور دس کمے نشتا ہو دل تک نور دس کمے نشتا ہو دا آدمیت خاشد دل تک نور دس کمی نشتا خو دا آدمیت تی خواشت ضرورت او دا نظریو خلاف بتگ نکو دا نظریو خلاف دا نظریو خلاف بتگ نکو دا جماعت تی خواشت ضرورت دیر ضرورت من نخیو دا خدای منون کو دا خپل ذات ترمخی دا خدای منون کو دا خپل ذات ترمخی مزاحمت دی خواشت ضرورت دیر بغاوت او ټول شپه ستر کپټه نکړم ستا د هجر دوم سره شه